دوستانو په دې لم سره جوړ به دوستانو یو نوې په زړه پورې ویډیو سره تاسو سره دوستانو یو د ټیک ټاک لپاره ویډیو ایډیټ کولو ډیر آسان او ډیر ښه اپلیکیشن تاسو به لاړ سئ پلی سټور ته او دا یو کټ په نوم ویډیو ایډیټور سي دا به ډاونلوډ کړئ دا ګورم ما ډاونلوډ کړی د خپله او تاسو به ډاونلوډ کړئ نو په دې به کلیک وکړئ بیا به دلته د پلس نشان باندې کلیک وکړئ دلته به په نیو پروجیکټ کلیک وکړئ په نیو پروجیکټ کې تاسو مثلا دینه یو دغه راواخلئ یو ویډیو راواخلئ کنه چې دا ویډیو زه راخلم کنه دا ویډیو مې چې راواخیستله دلته به په کلیک وکړئ دلته به په دې غېش نشان کلیک وکړئ دوستانو په دې کې ګوره ډېرې اپشنې شته ډېرې خوبیانې شته تاسو یو خو کولای شئ چې څنګه کم جینه یو ویډیو کم جینه پورې دغه کټ کړئ او کم جی پورې کټ نه کړئ دا وګوره مثال د خبرې دا زه دې جی پورې کوم زه دا دې جی پورې کوم داسې د ټریم باندې به کلیک وکړئ دلته به تاسو سلیکټ کړئ چې کوم جی پورې ده تاسو دې جی نه شروع کوئ مثال داسې دې خوانه را کټ کوئ هر جی نه کولی شئ دا وګوره که نه بس کوم جی پورې داسې تاسو کولی شئ نو دا اوس دا وګوره موږ صرف همغه مین جای ترې واخیسته بس مین جای چې کوم جی پورې ده بیا مثال تاسو دا کوي او دلته به راشئ تاسو به داسې کوم سایز کې د یوټیوب سایز کې جوړوئ هم جوړیږي دی دغه سایز کې دلته تاسو ور سره بلم شی لګوئ سی په دې منځ کې نو دا زه غواړم دا بیرته ډیلیټ کړم دوستانو دا غواړم چې زه دا کوم ایډیټ کړم دلته به تاسو سایز ته راشئ